वीडियो वायरल छवि आंटी आप नहीं نخاندم مرجالي ونن كسي لاعب كي سومر مرجالي ينن بايد لايكينا يو مليون تورا سو اخيري بروس نا زرينا دي خد دبل تيب كاي بايد يو مليون تورا سيجي لايكينا ويز دوالا كدي شي شي شات كو يو مليون تورا سيجي يا سيرا ولا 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 كم يوا لأنك ترد علي حبيب حبيبك وأنا يا مرجلي ودبل تيب رايدرا تشوي ولا دير براغا جامد اخو سا ثانك يو بنشمنت واخا نور انا تسكم تدار دير دي رغل ولا كذا دير واغت نا حكم كامور حكم ابقى حكم سر انكو ها افرين افرين ستاسو فرست بانيشمنت دا دي جي فيا مشكلة نشتا اوكي باي انا كنت ما اري وجنم فرست بانيشمنت دا دي و بينزامنت ودا سي خان دلك لماني لا ويلي ويلي بلورمت بهاي ما خذا كاري دو شو داو خون داو لك بلاش دي بلد بهاي ما خذا واكي بيتا خان دي نخوات بهاي تا خون داو اوكي اوكي سمرا سيكند بانيشمنت دي تا بو خون داو شو بلورمت ما شاء الله يسا برا اغا كوي دا اشاي اغا اسي رايدر والي خدلتا دلتا رايدر والي كا The rider Valika. How are you? The rider Valika. Awalik salam, Zia Singhi. Rider Sadita Valikam, Katu Rider Shadita Valikal. Delta Rider Valika. Udvayama. Wakanda. Driyama. Ko. دريم دريم سي ها دويا تي دريم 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 ويا شي رايدرز ان ذا با 10 تايم رايدرز ان ذا با دادين دارا كما سول بني رايدر در سين ذا با وي رايدر در سين ذا با وي رايدر در سين ذا با وي رايدر در سين ذا با رايدر در سين ذا با وي رايدر در سين ذا با رايدر ده زندہ باد وی رايدر ده زندہ باد وی زب چائے وچھا متا اے نورا سنا سنا نورا متا پڑکاوی دمتا ولا دمرا پڑے خوان نور کوي د یو اخری گیم نه سیدو ته می مخه پڑکاوی دین عبد الله ا دین نورا متا فات لگی ابو جان چې سمره گیفتران لره چې سوک لره ورته شیر ک لایو ته چې راشی مسنا ګل خلاص کی ولا اینا غیرت کی راغل یا ملکی دی وشت توئی چی بای بای ابو دا دیواج کی مت سولا مایک اپ اختنا ای ماکا سنازما ارزون دی پنا بایلی نیا دا سو ای ابو دا چا کمنٹ کرے ویشت شيري كده چې سنا ازمایو شته خون دې راځي چې شنا کوي ولاونه دې ولا صاحب خاص را دې ته آزاد اخو وای کنه او ازمایو ان یاد ټول استا شانتی دا وې چې زه دا غیب نه پتا ما ته خدای دې لکه یو وخت دا دې ته غال دې دې سړی نه ډورېګا دا چې څه تل کېل دي دا تا غال دې سړی نه ډورېګا دا نیو ته څه ورتا کړې پوه شئ دا مشکل لري استغفر الله توبه بچا ای باید وکړ بیا دې وکړ چې شای وعليكم السلام دې سړی نه ډورېګا دا چې څه ته وې چې نیو ته مې ورته دا دې بیا نیو ته ورولیا احترام ورته لرم بیگ لو
چاته چا د نیو ولا ته احترام لري نه چې ټول درسره افغانان دي. خا افغانان خو افغانان دي. پښتانه پښتانه مستر شیر پښتانه د زنده باد وي، افغانان د زنده باد وي. ارمان چې ته مې نیاوې دیدل وبشو ودیم لکه وا کنیا رانه جوړوي نور سره نه جوړ نه کی زما هم را دی ورته خرابې دي. ای خدای دی وایا او ما خدای په برخي هر څه برخي یې ګل وطن ګل استرالیا سو کوی سی لاف فور استرالیا سو کی هر چا ته خپل وطن کشمیر دی. یو ولیکل چې وی کانټ واچ مور دیس ګرل اور زړایز لایک ګبین ویچ از رمه دازل کا ګبینو سترګي ما سره مجبور خوستاش چای چی هم چای چی هم په چی لګیا په چی لګیا چای چی هم رنه نشته خبر چې څومره وای رغلی دی وای مشکل نشته نوسته وای زما مشکل نه ټاګټ کوي سید اے شیشا ټک وای مذهب تاسو کی قسم په خدای یوري مخور ته مته من دین مذهب شیشا په تاسو وکاسونه شیشا نه ټک وای رشته وایم چې انت کو ولینا ولینا زما سترګې خو سیر لګېدلې مرګلیو مرګلیو وا زما په سترګو اتا زمریان را بلې. اوکې مشکل نه ده سینګ ته یو لا او ته څه کوې ته یو زمرای ولا وای چې اتا زمریان درولم مې سترګې دې ما تر اوهو Oh my god. This targe matlab na da khais targe mera khuda wala nasib. Thank you. Da khala targe chakhrani di zaka dulit ta da khabar kiya. Okay, Zahar. Yaar, emu kalil kalandar de surugli mu kalil kalandar. Kalila la kai di wash kalila. Emu kalil kalandar de suruglo. Misi kasa. Akha Mr. Khan, thank you. جار سلمینا کلیلہ یورا چول دے بچائے مننا چولینا دی کلیلہ کلر چی بچائے کلر رہونے گے والا خی یورا چیتا خوی جڑوائے تول کلیل کل اندر تزرینہ جڑ کے ویلکم ویتا وکے کلیل لائف تر نو تو جوړی ته ځای والا خیو بچای بخی دی الله مهربان بچای تو سی په بچای تو په غکه اوس دی یادونه افسانې ښکاری بچای اوس اندازې کې بچن نو سبق بخی تاسو نه سبق ډیر خاصته ده ماشاء الله. وعلیکم السلام اسیب الله سناس تړي ماشي جار محمد محمد مرحله دا گیم ګټي باید دا گیم تنو غټو محمد علي سلطاني اخیری کې اخیری کې مرګل د غوټ غوټ داس کې غوټ داس کې مت پات د ایوز شرکای ور سره دا برګې جامې مرګل مرګل پنیشمنت پنیشمنت دا کې پنیشمنت نشته کې دا ام کی خان کینګ رائډر بیگ لو بیگ ریسپیکټ ها سړی وای په دا کې خو پنیشمنت نشته کې ګنا اسی نشته خاطا وک پنیشمنت خاطا پنیشمنت پنیشمنت چور بس خلاص نکو مکو اخی مننه مننه خدای دې خوشول نرا سنا نرا نرا خالپو دول رائډر نرا خالو وای میګ میګ تر خلاص کنه را باز شو بای بای.